ورک وړاندې نم په دې کې موږ مثالونه ورکړي دي. همدارنګه ځینې ضمیرونه لکه دی دی د ضمیر دی ضمیر کوم دغه دی په ژبه کې ضمیر هغه کلمه ده چې د اسم په ځای باندې ذکر کیږي. مثلا موږ وایو چې احمد راغی بیا وایو چې هغه راغی. بیا ضمیرونه په څو ډوله دي خو عمده چې دي هغه د مفصل او منفصل دي. هو بخی متصل او منفصل دي. متصل پیوسته موږ ورته وایو، متصل ته پیوست وایو او منفصل ته جلا وایو. هغه چې له کلمې سره جوخت راځي چې جدا راځي هغه متصل دی او هغه چې جدا راځي هغه منفصل دی. دی د کلمې نه جدا راځي. دوی د کلمې نه جدا راځي. هغوی د کلمې نه جدا راځي. نو دا هغه دغه ضمیرونه دي، جدا ضمیرونه دي. هغه چې یو ځای راځي لکه هغه راځي، که دا د هغه لفظ ذکر نکو او راځي شي، یعنی فلان په راځي کې هم دغه وروستۍ نسبتي یا چې ده دا هغه ضمیر ته منصوبه ده. لکه موږ وایو احمد راځي، که احمد ونه وایو او وایو راځي، نو خدا معنا لري چې دلته یو غایب څوک دی چې موږ یې د دې یې په ذریعه باندې منصوبه ولته. یا یو چاته وایو ته راځه، دا ته هم ضمیر دی، مخاطب ضمیر دی. خو که ته لفظ ونه کارو ورته وایو چې راځه، ځکه دا د را دغه چې دی لفظ چې دی دا دغه ښیي، استقامت ښیي. یعنی ته یو چاته مخاطبې راځه، یعنی د تګ د راتګ دغه دی دلته هغه ضمیر پټ دی، دلته مزمر دی، دا پټ دی. نو موږ وایو چې ضمیرونه هم هغه ضمیرونه چې هغه دغه دي منفصل ضمیرونه دي، هغه منفصل ضمیرونه چې دي هغه هم لکه دی دوی هغوی دا په نرمه یا باندې پای ته رسیږي. بله یا زمونږه هغه لکۍ لرونکي یا ده. لکۍ لرونکي یا کمه یا ده، دا هغه یا ده چې یا یې ده چې زیاتره په هغو اسمونو کې پای ته رسیږي چې هغه ښځینه وي، ښځینه اسمونو کې، لکه هګۍ. کیګدی، ملالۍ او ګڼ نور داسې اسمونه. سپوږمۍ، نجلۍ، تورپیکۍ، خپلواکۍ، ازادۍ، خوشحالۍ، شتمنۍ، زورواکۍ او واکمنۍ. دلته یو شی بل هم دی چې ځینې اسمونه تاسو دلته اوس ګورئ چې هغه اسمونه چې مطلق حالت یې په څرګنده یا راغلی، مغایره حالت یې په دې یا باندې راځي. البته دا په ټولو کې نه ده، په یو شمیر نومونو کې او په یو شمیر البته په صفتونو کې. مثلا سپوږمۍ، سپوږمۍ راغله، سپوږمۍ وویل، سپوږمۍ زی، سپوږمۍ راځي، سپوږمۍ وای. په دې یا باندې پای ته رسیدلی، خو ټول حالتونه چې دي همداسې مطلق حالتونه دي، یعنی تغییر نه کوي، هماغه یو حالت دی. بل تورپیکۍ، نجلۍ، نجلۍ راغله، انجلۍ وویل، انجلۍ وای، تورپیکۍ راغلې ده، تورپیکۍ وای، تورپیکۍ زی، تورپیکۍ راځي. مګر
ازادۍ ته استاسو راشي. موږ وایو چې ازادي تر پاچاهیه لا تیره که چې د بل تر حکم لاندې شي زندان شي. ازادي په مفرد حالت کې ازادۍ، ازادي لمانځو، ازادۍ یې ولمانځلې جمع حالت هم راځي او همدارنګه مغایره حالت هم راځي. په ازادۍ کې پرمختګ ډیر کیږي. خپلواکي یو ښه نوم دی. د خپلواکۍ ترلاسه کول د هر ملت حق دی. ګورئ دلته په مفرد او مغایره حالت کې راغله. ځینې توري مغایره حالت او دغه حالت مطلق حالت یو دی، لکه سپوږمۍ، نجلۍ، تورپیکۍ. مګر ازادۍ، خپلواکۍ او خوشحالۍ، همدارنګه شتمنۍ، زورواکۍ او واکمنۍ، دا مغایره او دغه حالتونه لري، مطلق حالتونه لري. نو دلته دغه چې استعمال شوی ده، شاته د پنډکۍ یا د لکۍ چې کارول شوی ده، دا هم د جمع دپاره راغلی دی، دا یا کارول شوی ده، او هم د مغایره حالت دپاره. په مطلق حالت کې خو شتمني ده کنه. موږ وایو چې روغتیا شتمني ده. شتمنۍ اوس ډېرې شوي دي. مغایره حالت، جمع حالت، د شتمنۍ لرل ګټه لري. مغایره حالت، نو په ژبه کې دا حالتونه زموږ دپاره ډېر ضروري دي او موږ باید په دې حالتونو باندې د ژبې پوه شو. ښه، همدارنګه بله دغه چې ده زموږ یا وروستۍ یا چې ده هغه زموږ حمزه لرونکي یا ده. حمزه لرونکي یا چې ډېر خلک یې په دې توپیر باندې هم نه پوهېږي. دلته باید یو کلي قاعدې نه موږ کار واخلو. زیار صاحب دغې نرمیاته دې ته نومواله وایي یا اسمیه، او حمزه لرونکي ته کړواله وایي یا فعلیه. یعنی هغه اسمونه، زیاتره اسمونه په دې یا پای ته رسیږي، اسمي یا باندې، خو حمزه لرونکي یا باندې فعلونه سره ته رسیږي. مثلا تاسو یو چاته وایئ چې ورسېدی، یعنی د رسېدو فعل دغه شو ورسېدی، یا د خطاب په حالت کې یو چاته وایئ چې راځئ، یا ورته وایئ چې ځئ، یا مثلا مرازی د خطاب په حالت کې، ملیکی، موایی، ملیکی. کدی ته منګه دغه ورکو بیا دغه لري فرق لري. مثلا وکړی دغه دی خطاب دی، خو که دا موږ په دا کړی په دغه باندې ولیکو په لکۍ والا یا باندې، نو دا د کړی په معنی راځي. نو د کړی او د کړی ترمنځ فرق په همدغه یا باندې موږ کولی شو. نو لهذا دا یو تخنیکی بحث دی د یاګانو، او موږ نن ورباندې بحث وکړو. هیله ده چې دغه درس سره تاسو تعقیب کوي، او موږ به په راتلونکو درسونو کې هم د لیکوالۍ په نورو اړخونو باندې بحث کوو. هغه درسونه هم راسره واخلئ، راسره تعقیب کوئ. زموږ د نن ورځې درس همدومره و. ستاسو له توجه نه ډیره مننه. هیله ده نور درسونه هم راسره تعقیب کوئ.